أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. सूरत बकरा अवल सीपारा आयत नंबर 76 अव्यायम। व इज़ा लकुल्लज़ीना अवकलाची दुई मुखामखशी यानो मुहर्रिफीनो सरावा परुनी सबक की द यहूदो बल डल तेरा शेवा हग मुलियान चहगुई तहरीफ मानदा पहरफ आतफ बांदे वाव सरा जिक्र कड़ा व इजा लकुल्लज़ीन दे मुनाफिकानो बदा कार कवलो चिकलब मुसलमानो सर मिलाओ शवल और तवीब नजीज मंगस्तासो व खबरदा यो दीन दे मंगो शुक्र दे मसलम अनुजी तासु सरमंग है वह खबर अदा अजमंग मोली से बला रजम दा मसाला कवला बला रज दा मसाला कवला इन्हें दास खबरें बे उकड़े चागब द मुसलमानो द अकीदे मुताबिक वे चेर जी जमंग मुला से बला रजम वे छे अखीरी नबी बराजी ओ अगब दास खुल स्तरगी वि तोरे रांचत बे छिकप की कुदरती लगी दिली गुंगरियाले गुड़गुतो विख्त बई हुई और दरमियाना खद बी उदा सिख कुल तक स्पिन बवी दा मंग मोली से बलव रजम दावे नोबिया बच कला द मुसलमानो सर मुलाकात न वापस रागलल दे मुलिया नो सरब मेलाओ शवल छिदा कम मुलियानो तहरीफ कवलो दि बरतवे छिथासो अलतवर खिली वे अबुई सर मुलाकात कड़े रे अबुई दर्श के नास्त वे दबुई बयान के नास्त वे او تاسو ورته هغه خبرې کوي چې سبا تاسو سره د هغوی لانجه راشي د الله په مخ کې یا د تورات په معامله کې نو تاسو باندې به دلیل نیسي چې تا ولې داسې نه وي ستاسو تورات کې داسې نه دی راغلی نو لهذا مقصد دا و چې کني تاسو هغوی ته خپلې خبرې مخایا په خبره پوهیږئ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ لَقُوا هَغَ فَرِيق چِ مُنَافِقَان دِ زمیر هغه تراجه ده اغوی با چِ کلمه لاو شو مخامخ بشو مومنانو سرام نو قالو وی بای آمنا منگا ایمان را وڑه ده زمنگستا سویا و خبر ده وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ अवल बाज न मुराद मुनाफिकीन द यहूदी द्वयम बाज न उलमा द तहरीफ कवलो वाला मुराद दी समाना कला बची ब्यादा मुनाफिकान लाड़ लहगु मुलियान उला खला बाजुहुम इला बाजिद दा मुनाफिकान बलाड़ल अखपलो हगु मुलियान उला चिचाब किताब द अल्लाह की तहरीफ कवलो गलत मानब कवला कालू
نو هغو مولیانو باورتاوی اتو حدیثونهم تاسو هغوی لا خبر ورکوی یعنی مسلمانانو تا تاسو هغا خبری کوی کمی خبری چی زمنگ تورات کی راغلی دی منگ تا پتا دا خلق تا پتا تا خو مخای کنا دا راس خبر ورتا مخای اتو حدیثونهم حدیث نو تلے دے آغا کلام تا وی چی پتر قد نقل سر راغلے وی بے ما فتح اللہ علیکم مطلب داو چی اقوال خکار کول دا علم یعنی کم علم چی یہودو سر ور سر دے مسلمانو تا پتا نشتا چی تورات کی ہم دا دی نبی صفت راغلے دے تورات کی ہم دا سی راغلی دی چی یو نبی برازی نو تاسو ورته دا دراز خبر ولی خواه اخپل معلومات ولی شیئر کوی مسلمانانو سرام بما فتح الله علیکم بما بینه الله لکم من العلم بصفت نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم و ناتیه تاسو ولی هغا خبر خواه چی آغا دا رسول اللہ پا بارکی را غلی دی دا سی موائے چی ستاسو دا نبی صفت زمنگ تورات کے ہم را غلی دی بیا با دا مسلمانان استرگی چلور شی وی بچو ہو زمنگ نبی خوا کی پا حق باندے دی اگر تورات کے ہم ذکر را غلی دی او یای چی منگ سرا کلم و عامل را شی یای مناظر را شی نو بیا بدر پس دغه تورات را خلی چی گورا تارا تویلی و چی دی تورات کی را غلی یا خپل واقعات خ او بد ما بیانوی مسلمانانو تا چی ارا پا منگ باندی دا لا دو حکمونو نمن لکی دا سی عذابونا زمنگ پا مشرانو را غلیو او زمنگ مشرانو باندی اللہ دا سی انعاماتم کڑیو او زمنگ مشرانو نمن اللہ بیا غر پہ او چتک بیا دا سے او شول داوتا موائے بیا با پہ غور در تکی مسلمانان چھ مڑا تاسو خو حقا خلقی ہے چھ اللہ در باندے دیر انعامات کڑیو خو تاسو نسڑی کے دے بیا دل عذابونا در کڑم نو مخائے ورتا دا حق خبری لیو حاجوکم بیہی عاقبت داوے چھا غوی با بیا دلیل نیسی لام دا عاقبت دا پار دے یا لام پا معنی دا کئے باندے دے مولیان پی پوئے گی دا سببیت دا پار رازی اتو حدیثون ہم سر تعلق لری یعنی تاسو خبر خودل بہا گوی تا سبب جوڑ شی دا دلیل دا نیولو او دا مقابلے دا گٹلو نو مور تخائے دا خبر عند ربکم دلیل بنیسی پنیز در رب دستاسو عین در رب بکم نمراد یا خو آخرت دے چه مطلب پورز دا آخرت با در باندی حجت جوڑی گی چه مڑا ما تا دیویلیو تا لخ معلومو چی کتاب کی دارا گلی دی خو منل دینا یا فی کتاب رب بکم دا اللہ پا کتاب کے یعنی تورات و داغ پا حکم کی با تاسو باندی دلیل نیسی تورات با در پس رخلی چی گورا تا ما تویلیو دغ دی تورات کی راغلی دی چی داسی نبی برازی نو افلا تاقلون علماء ور تا زورن ور گئی دا معاندین علماء چی دی دا منافقینو تا دا زورن دا پاروی افلا تاقلون چی امڑا تا سخ سڑی ولی نجوڑے گئے عقل نا کار ولی ناخلے حقا خبری چکمو خبرو باندے سڑے پڑی گی معاملہ کے حقا خبر ولی تاسو مسلمانانو تخائے یعنی میں ور تخائے اللہ زورنا ور گئی اللہ فرمائی چی دا دمرا احمق دی دوی تلا دا ہم پتا نشتا چی اللہ تا ہر چا معلوم دی اللہ نا چا پٹی اولا یعلمون ان اللہ یعلم ما یسرون وما یعلنون اولا یعلمون ایدوین پوہیگی ان اللہ چی یقیناً پروردگار عالم یعلم پوہ دے
ما په هغه څه باندې یو سرو ناچې پټوي دوی و ما او په هغه څه باندې هم پوه دی یو لینو ناچې دوی ښکار کوي یعنی رب العالمین نه څه پټ هغه ته خو هر څه پته ده نو دا زورنه ورکوي علما او معاندینو ته زمنګ پروردګار عالم منافقانو ته هم زورنه ورکوي چې مړه تاسو الله نه څه پټوي لا یعلمون او لا یعلمون کی ضمیر علما و منافقانو تراجے دے ما یسرون و ما یولنون کی ہر پٹوخ کا رشے شامل دے او دا دلیل دے پدے خبر باندے چھ دا لا علم پا جزیاتو باندے ہم محیط دے منطقیانو باندے رد دے مناطق وئی چھ دا لا علم پا کلیاتو باندشت دے او پا جزیاتو باندے نشتا دے زینا معلومی گی چی دا غلط خبر دا یعلم ما یسرون و ما یعلنون ہر چا اللہ تا معلوم دی ومنہم امیون لا یعلمون الکتاب الا امانی و انہم الا یظنون ومنهم اوباز د دوینا امیونا امیان خلق دی ان پڑھا لا یعلمون الکتابا چن پوہی گی پاسمانی کتاب باندے الا امانی مگر روان دی پارزو گانو خواہشاتو پسے و انہم او ندی دوی الا یظنون مگر دوی اٹکل کوي دیزے کی دریم فریق اللہ ذکر کئی آغا امیان چاغ پ دا اللہ کتاب باندھ نہ پوئے گی صرف تلاوت کئی معنی نہ خبر نی دیزے کی ڈیرا اہم خبر ہے زمنگا امت پدے خبر آ دکھ کڑے شوے دے او پدے خبر آ دکھ کی گی چیر جی دا آیت خود یہودو پبارکے دے یر جی دا خبر دا آیت خود نسواراو پبارکے دے یر جی دا خو مشرکین مکہ پبارکے دے نو مسلمانو لدا تأثر ورکی چستاسو پبارکے نرے ما تیرو سبقونو کے کتاسو تیادوی دے باندے دیر مضبوط دلائل ویلیو چھ قرآن کریم الحمدو ناونی ستر وناسا پورے دا مسلمانانو تراغلے دے دا دا مسلمانانو کتاب دی کے کد یہودو خبری دی ہم دو مسلمانانو دو پویولو دو پار دی دی کے دی نسوارو خبری دی ہم مسلمانانو تا دا عبرت دو پار دی دی کے کد تیرو قومنو خبری دی دا ہم مسلمانانو تا دا تنبیح دو پار ذکر دی دی دو پار انہ دی ذکر کردی چکنی یہودو فلانے کار کولو نو آگوی تما عذاب ورک نو تی کوا تالے ندر کوم دا سی خونش تا کنا کچری راغلیوی چی یہودو انکارو کد اللہ دا حکمنا اللہ آگوی تبا کرل نو مانا دادا چی تا انکار کوا کی تبا ہم تبا کیے گی آگوی خوش ارزو گانے کولے نو کت خوش ارزو گانے کولے نو تو ہم آگا سڑے حدیث مبارک میں در تولے ہو چی رسول اللہ فرمائی چی دا امت با بلکل لکلویش چی بلیلویش تی سرا برابر ہوئی زما امت با دغسی یہودو پس روانوی او دوی کی با ٹولی آقا خامیانی رازی کمی چی آگوی کی او بیا زمنگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ہم فرمائی لی دی چی دادرے او یا ڈلی با جوڑی گی دیکھ بدو او یا ٹولی جہنم تزی صرف یو ڈل با جنت تزی آقا کم ڈل دا چاگا دا اللہ او دا اللہ دا رسول پا طریقہ باندے روانا دا ما آنا علیہ و اصحابی باندے دا اگوی کی چھ دا یہودو دا نسواراو صفتونا اقبائی حراغلی نوی نو مسلمانو تا داوی دا فلانے آیت دا فلانی پا بارکے دے دا فلانے آیت دا فلانی پا بارکے دے نو بیا خو قرآن ٹول دا چا پا بارکے دے زمان دا پارا خو بیا پا کی شیم نشتا نو دیزے کہ اللہ یہود لائے وازورن ورکئی وئی چھ دوی کی آمیان دی ان پڑھ دی دا اللہ دا کتاب نا خبر دی
اغویلا مولیان چې کمې ارزوګانې بیانوي دوی هغې پسې روان دي. دا د یهودو صفت ته او کدا غوی غیبت ته دادا غوی غیبت ته دادا غوی بد ویلې کیږي دادا غوی مذمت بیانیږي چې کنی یهود خ خلق ندی دا امیانی چی دی کم چی دا اللہ دا کتاب نا جان نخبر ای دا خ خلق ندی او مولیانو پسی چی پا پٹو سترگو روان دی دا خ خلق نو دا دے دا مانشوا چی کنی دے او مت کے چی کم امیان پا پٹو سترگو مولا پسی روان دی نو اگا خ خلق دی. اللہ فرمائی چی یہودو کی امیان وو دا اللہ دا کتاب نا جان نخبر اولو نو اللہ دا غوینا دا ناراضگی اعلان کئی چه دا خ خلق ندی او دا دا یهودو دریم ڈل دا او دا حق خلق دی چه دا جہنمیان دی دا دے معنی دادا چه مسلمانا تد دیشی نا جان وساتا چه تد آسے نشے چه دا اللہ دا کتاب نا ناخبر وے او مولا سوئی تور پس روان وے پا دے خبر پوئے گے مزمت تے دے یہودو نو چھے دے کمی ڈلے مزمت تے حقا ڈلا مسلمانو کی ہم خوا ندا نو پکار دے چھے مسلمان دا اللہ پا کتاب جان اللہ کا پا دے خبر پوئے گے دے مسئلے نا خلقو ڈیر لویا نخرا جوڑا کرے دا یرے جی مفتی سے بھیلی دی چھے چوک دا قرآن ترجمہ نکی نو حقل سواب نمیلاوی گی تش تلاوت باندے. مفتی صاحب پدے باندے مستقل کتاب لکھلے دے البرہان علی من اعرض عن القرآن پہاگی کی آخری چپٹر مکمل پدے مسئلے باندے دے نو دا ٹول مسئلہ چی اگا 25-30 صفحات باندے شامل دا مشتمل دا یا دینم زیادہ او تا تیو جملہ رواغستا تا زما دا کتاب ٹول مفہوم پورا ادا کر زما دا خبر مفہوم دا دے چی کم سڑے دا اللہ کلام ولولی اول شروع کی وڑو کے بچے دے دا قرآن الفاظ وی ملاتا قاریل ورزی اور رازی قرآن ختم کر دے علیف وائی با وائی تا وائی سا وائی نو دل سواب ملاوی گی زکا چی دا دم مخ کے ارادہ دا دا نور علم کولو چی زبا دا اللہ دا کتاب نا جان خبروم زبا دا اللہ کتاب جان معلوم اوم نو دے چی او دس کئی دے کور نرازی دے قدمون اخلی دے علیف باتا سا وئی دے صورت فاتح پکی وئی دے قائدہ وئی علیف لامیم وئی سیقول صفحا وئی پا یو ٹکین دے نپوئی گی ماشوم دے خودلہ سواب ہو زکا چی مخ کے ارادہ لری چی دا دا اللہ کتاب دے دا دس دکول پا ما فرض دی دا بزرز دکوم یو حقا سڑے دے یو حقا سڑے دے چی آغا دا قرآن پا الفاظ ہوئے نہ دا دا خدای کتاب دے گنی نہ تے دے جان خبر والغواری او نہ دا دا پا عقیدہ کی داشتا چی زبد دے نا ترجمہ سدکوں زبد دی کتاب نا جان خبر ہوں لس کالا شل کالا پنزوس کالا شپتک کالا اویا کالا اتیا کالا تش قرآن تا اڑم دے تش الفاظ دا قرآن وی نہ دا معنیز دا کولو شوق شتا نہ تڑپ شتا نہ ارادہ شتا دی سڑی لسواب نمیلاوی کی زکا چھ دے دا اللہ فرض پریگ دی او دا فرض پا پرخدو سوابونا دق آیت دا خبر کئی اور تخوک شے دیکھے دریمہ ڈالا دا دا یہودو ابو العالیہ امام مجاہد دا تفسیر لوئی امام دے آغا وئی چی دا آغا خلق مراد دی امیان چی بی دلیل خبر منی مولا ورطا چو وائی دا سرا بصیرت نئی کچوک ورطا وئی چی اولیاء مدد کولیشی نو دا تا دا قرآن آیت دا ویلے ندے چی دے ورطا وئی چی یر جی پلنی آیت کی خدا را غلی دی نو دینا وئی آغا خلق مراد دی منہم کتابیان ان پڑھ یعنی اسمانی کتاب ورطرہ غلے دے خو ویلے معنی از دکڑے ندا او دا خلق دے امت کے ہمشتا امیون جمع دا امی دا
امی منصوب دے مور طرف تا سڑے مور نہ پیدا شی نو داغ صفت دائی چاگا ہیچی شی نہ خبر نو دا سڑے ہم امی تا امی زکوائی چے دے دا سے ان پڑھ دے چے کم ورز دو مور نہ پیدا ہو دچشی نہ نو خبر آغا سے ننو رزے ہم دچشی نہ خبر نہ دے تک شین امی چی وطا ہوئی تاسو امی وطا ہوئی دا اصل کے ٹکے امی دے نو امی جوڑے دل پہ انسان کے دا قباحت تے دا تعریف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ بارک دا مدح دا پیغمبر دا پارا امی کی دل صفت تے دو نور و مخلوقات و دا پارا امی کی دل صفت ندے مزمت تے پدی خبر پوئے گی رسول اللہ کی صفت تے لکا نارے نسڑی کی غفلت نارے نسڑے چھ غافل وی دا پہاگ کی مزمت تے خو خزا چھ غافل وی پزلو خبرو کی گوتی نوئی ہر طرف تے توجہ نوی نو دا پخزو کی صفت تے قرآن چھ دا خزو صفت کوی نو المؤمنات الغافلات وی آغا مومن خزی چی آغا غافلی دی ہیچ نہ خبری ندی نو غفلت پا خزو کی صفت تے سڑیو کی مزمت تے دگا سے امی کے دل ان پڑا کے دل پا محمد الرسول اللہ کی صفت تے چی زمان پیغمبر امیو لکل والا نورتلل پڑاوال والا نورتلل بیائے ہم داسی کتاب راوڑے دے او بہترین سنت مبارکی دی نو معلومی گی چی او سڑے ان پڑھ دے او دمرا قیمتی خبری کئی نو دا خبری دا دخ پلے دا خبری ورتا چاخو دلی دی برا نراغلی دی کدے چرے پڑھا ہوا وے نو خلقو بشک کولے چی تعلیم کڑے دے آ گمل یونیورسٹی نا پاس شوے دے دا کتاب خلا پریک دا دن خخ کتابو نا جڑا ولے شی پدے خبر پوئے گا نو باہر حال آغا امیان چی مولیانو بے تحریف کولو او دوی بے دلیل خبر منلے نو اللہ فرمائی منہم امیون باز دوی نا ان پڑھ دی امیان دی لا یعلمون الکتابا چی نپوئی گی اسمانی کتاب باندے کتاب نا مراد دلتا تورات تے یا کتاب نہ مراد دلتا جن سے کتاب دے جن سے کتاب چہاگے کے تورات ہم شامل دے قرآن ہم شامل دے یعنی دے دا اسمانی کتاب نہ یا پنومی کتاب باندی نہ پوئی گی دا جملہ صفت موزہ دا دا امیون دا پارا چہ دا آمیان چوک دی اللہ صفت بیانوی لا یعلمون الکتابا امیان حق ندی چی انگریزی والا نورزی امیان حق ندی چی ریاضی والا نورزی امیان حق ندی چی آغا پسائنس نپوہے گی اے اللہ چوک دی فرمائی لا یعلمون الکتابا چی دا لا پا کتاب نپوہے گی نو دا امی دے کد گمل یونیورسٹی پاس کرے دا کد دیر لوی سائنس دان والے ندے خوچ دا لا کتاب ننا خبر دے نو دتا عالم ویلے کی گی نا دے ان پڑھ دے اللہ دا امیون تعریف کوی لا یعلمون الکتابا دارنگ کتاب چھرے کتاب چھتا ہوئی کتاب زمنگ دا اصول و مسئلہ دا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ دا مسلک دا اصول و کتاب دے نور الانوار زمنگا دا اصول و کتاب دے حسامی او دا غی شرح دا انامی زمنگا دا احناف و دا اصول و کتاب دے توزیع و تلوی زمنگا دا اصول و کتاب دے دا فخر الاسلام دا بزدوی دا ٹولو لکلی دی الکتاب اسم للنظم والمعنا جمیعان کتاب وی ها غشیتا چیاغ کے معنا و الفاظ دواڑوی تش الفاظ تا کتاب نوی یو سڑیلا دا قرآن ٹول الفاظ یاد دی حافظ دے دا سڑی تا کتاب ندے معلوم دے تا تدا نشوے لے چھ دا تدا اللہ کتاب یاد دے دل نیم یاد دے زکا چھ دا الفاظ چھ دی دا نیم کتاب دے دے سر چھ معنی ور سر شیدہ با پورا کتاب شی پدے خبرہ پوئے گی دو سا پورے لا پورا کتاب ندے یاد کرے نو پورا کتاب چھ شہ دے الفاظ و معنی چھ دوارے چھ دوارنی دا اے تا کتاب نشوے لے دا دا اصول و مسئلہ دا
د احنافو په اصولو کې وګوره ان شاء الله تمامي دنیا کې به څوک غلط ثابت نه کی. نو الله فرمای لا یعلمون الکتابا, دوی نه پویږي په کتاب باندې, یعنی الفاظ خو ولا ورزی خو معنی باندې نه پویږي. دا الله مذمت بیانوي. نو چې د یهودو مذمت بیانوي ته بیا خسړی چې تا له قرآن الفاظ درځي او معنی نه درځي, څه شی ورزی هغوی له؟ الا امانی. الله جل جلاله فرمای امانی, صرف هغوی له امانی ورزی. د امانی څه شی دی؟ دې تحقیق کول پکار دی. امانی جمع دا د امنیتن, او دا د تمنا نه وتلی دی. امنیتن جمع دا تمنا نه وتلی دی, او دا په معنی د قرا او د تلا دی. یعنی یو سړی چې تلاوت کوي قرأت وایي, قرا یا تلا. سوره حج کې الله فرمایي آیت نمبر 250 کې, اذا تمنا القى الشیطان فی امنیته, کلا چې پیغمبر تمنا تلاوت کوي. دیزے کی تمنا تلاوت د پار رغلے سورہ حج دے قرآن نا قرآن باندی چی دلیل نی سے, نو بیا با پی پوئے گی کنا. کلا چی او پیغمبر تلاوت کوی نو شیطان دا حق پا تلاوت کی اخپل الفاظ ملا وولو کوشش کوی. نو دیزے کی تمنا نا مراد قرا دے. او حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ د جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاعر دے, پسندیدہ شاعر چې ورته وای, هغه د عثمان رضی اللہ تعالی عنہ د شهادت مبارک شعرونه وای. هغه وای تمنا کتاب الله اول ليله, تمنا کتاب الله اول ليله واخره لاقى حمام المقادير. وای چې تلاوت د الله د کتاب کولو پاول د شپې باندې, پاول د شپې باندې د الله کتاب تلاوت وي, و اخره لاقا حمام المقادری, او په اخر د شپه کې هغه مقرر مرګ سره ملاو شو. نو دیزه کې تمنا حسان بن ثابت هم د تلاوت د پاره د لفظ راوړل. نو الا امانی د تمنا نه وتلې ده, د امنیتون جمع ده. نو مطلب دا دے چې هغه امیان دی نورزی ولا د الله کتاب, مگر صرف تلاوت د کتاب کوي. دا قرآن دے, دا د منیر شاکر کتاب نه دے. خغور ورته وکې. او مولیان دا خبرې ولی نه کوي؟ زما خبرې ځان سره ولی کې. مولا وایي چې دا قوم دی ټول جهنم تلاړ شي, خو چې ما پسې بدر دی ونه وایي. دا قوم دی ټول جهنم تلاړ شي, خو چې ما نه ونه وایي چې دا خراب سړی دی. زه دا وایم چې دا خلق دی ټول ما پسې کنځلې وکړي, بد رد دی ووایي. یره جی مفتی صاحب تلاوت نه مانی, یره مفتی صاحب د تلاوت ثواب نه مانی. وګوره مفتی صاحب خو بل شي نه منکر شه, خو چې دا خلق جنت تلاړ شي. نو چې ته دا خبره واورې او حدیثو نه او قرآن نه ثابته واورې او بیا یې نه منې, خو ایمان به درکې نه کیږي. نو چې کله یې ومني نو ته ور باندې عمل وکړي, نو تا له فایده وشوه که نقصان؟ پرېږده, مالا خو به خلک کنځلې کوي, خو ته خو به جنتي شي کنه. نو واوره چې الله څه وایي. الا امانی, مگر صرف تلاوت یې کوي. نو امیانو دوه قسمونه دي. یو هغه امیان دي چې نه د قرآن تلاوت کولی شي او نه په معنی پوهیږي, او یو هغه امیان دي چې هغه تلاوت کولی شي او په معنی باندې نه پوهیږي. نو دلتا مراد دویم قسم دی, هغه میان چې هغه قرآن تلاوت کولی شي او په معنی باندې نه پوهیږي. امام رازی رحمه الله او صاحب د لوباب عادل الدمشقی دا دواړه وایي چې اکثرو اهل علمو دا معنی غوره کړې ده دلتا, چې الا امانی د تمنا نه ماخوذ شي او په معنی د تلاوت باندې شي. دا اکثر و اهل علم غوره کړی دا, ډیر غوره والے دے پکې. او یو پکې دا دے چې استثناء به متصل راشي, او کچره د امانی نه
امنیتن شی او د تمنا نه ماخوذ نشی نو بیا با استثناء متصل نی زکه چې دروغ او کاذیب په کتاب کې شامل نه دی پدی مولیان پویږي نو دیکھے مزمت راغلے دے د تشو الفاظ د تلاوت او په معنی باندې ځان نه پویول علماء لیکلی دی چې ټوله گمراه ہے د دغه خبر نه جوړې شوې چې زمنګا میان قران نه دی خبر نو مولا سړی چې څه خوخه دا غوای د خپل فائدې د پارا نو بس دوی منی و انهم الا یظنون ان په معنی د ماینافیه دے الله فرمایي چې ندی دوی مگر تش اٹکل کوي دے جملہ کی تاکید د بے علمے د دوی ذکر کئی مخ کے اوئے چھ دا پا کتاب نہ پوئی گی او بیا د یو وہم جوابم کئی وہم اصل کے دا دے چیرے جی دوی سرا علم نشتا دوی دو کتاب نہ ندی خبر نو دا پا عقیدہ و عمل کے چھ کئی اللہ فرمائی وینہم الا یظنون تش گمان پسے روان تش گمان پسے یار جی اللہ با جنت را کئی یار اللہ غفور الرحیم دے یار جی اللہ ڈیر لوئے مہربان دے یار تمرا غٹ جنت تے سو خوب پکی کنا نو چ منگ لے نرا کئی چال بے ور کئی دا ٹولی دا اٹکل خبری یار جی منگ دا نیکان و خلق و اولاد یو مڑا دا چا دا مخی خوبم و بخی دا اٹکل دے گمان دے تش اللہ نہ د چا پ مخی چوک بخی کنی د نوح علیہ السلام زوی بے د نوح علیہ السلام پ مخی بخلے وے نہ بے غر کولو ابو طالب بے دا محمد الرسول اللہ پا مخی بخلے وے اغلا بے دا اور پانے نورا گندے فاطمہ و وغیرہ بے دا رسول اللہ پا وجہ بخلے وے رسول اللہ با وطنوے چھ زم نشم خلاصا والے ازان لے خبر دا چھ اگوی لبا اللہ جنت ورکی زمنگا یقین دے خو رسول اللہ ور توئی چھ نا خبردار زم خلاصا والے نشم خپل ایمان نو دا دا اگوی دا بے علم تاکید دے چلا یا لمون الکتاب دا پارا و انہم الا یظنون دوی سرا دا زون سوائی چھے نشتا او پا شا استلاح دا شرا کے زون علم تا نوی زون چھے دے دا علم ندے امام رازی رحمہ اللہ فرمائی چھے دا ٹولے فرقے چھے کمی دغزے کی ذکر دی گورے امام رازی مفسر تیر شوے دے مفتی منیر شاکر نتر دے نے پلار دے نے ورور دے اغلی کلی دی چھ دا کمی ڈلے پا دے آیاتونو کی تیری شوی دی دا ٹولے ڈلے نن سبا مسلمانانو کشتا خلق دی گوری قرآن آئے ندا اللہ دے رحمو کی نو دا جواب والا اللہ ورکی دا جواب شا چھ تش گمان پسے روان دی پا ایمان ہے مسلمان گمان باندی ندی روان یار جی اللہ غفور الرحیم دے یار جی اللہ مہربان دے یار دو دمرا غٹ جنت چھ جوڑ کڑے دے مڑا دے چا دے مخے مڑا منگا دے نکانو اولاد یو مڑا داخو سیدان دی کنا اللہ اکبر سوک دے پیر مرید دے داغ دے لمن اعلان دے دے وہ اس جنت تروان او سواورا داخو دے قرآن کریم آیت شا چھ قرآن کریم دے یہودو مزمت بیان کھ چاغوی کی واڈل امیان دی اغوی د کتاب نہ جان نہ خبرئی تش تلاوت کئی او خواہشاتو پس روان دی نو اللہ جل جلالہ فرمائی چی دا جہنمیان دی خلق دا قرآن ہوئے او دے قرآن یو زیکی ندی ویلی کمنگ تاسول اللہ جو اندراک پا دے قرآن کی تقریباً 13-14 آیتو ندی پا دے خبر باندے چی کم سڑے دا اللہ دے کتاب معنی نہ جان نہ خبرئی ضروری نگنی نو دا سڑے گناہگار دے تر قیامت پورے زکا چھے دے یو لوی فرض و نسترگی پٹی گڑی دے اس واورے علماء کرام سے ہوئی زپرے دا زما خبرے ما پسی خو خلق بدیر دے ہوائی زکل کل خلق را تا ہوئی کہ نی الحمدللہ زنمی سی جونا گورم او نا فیس بک کی چشے گورم زکا چھے خشے پکشتا دے نا بدی خبرے بواورے نو زے اڑو واورم نا خو خلق را تا وای چیر پلانی دے کی یو مولا ستا کتاب را غست ہو چو گورا مفتی سے وای چی دا قرآن ترجمہ فرض دا چی دا دی نوی کڑی نتو گناہ گا دے زا پرے دا مفتی سے عراشا امام تر توشی رحمہ اللہ دا دے آیت دلان دی لی کی اخبل کتاب دے الحوادث والبدع آغد صفحہ نمبر 70 اگی کی آغلی کی کانو یقرؤون التوراتا ولا يعلمون ما استودع الله فيها من الحكم والعبر الا اماني والتلاوه
امام ترتوشی رحمہ اللہ وئی چی دے نہاغا خلق مراد دی چاگوی با تورات وے او تورات کے اللہ چا حکمتونا او چا حکمونا ای خیدی اگے نئے عبرتونا نئے جان نا خبر ولو الا امانی اے تلاوت سوا دینا چی سہارو بگا بلی گیاو یرا ما لس ختم اکڑل ما شل ختم اکڑل ما دیرش ختم اکڑل مسلمان پا دے خوشحال دی چی منگ دیر لوے دنیا ورانک ودا اللہ بندہ ٹولا روجا کے یو آیت ترجمہ کا کہ دیشی شداد دا لس و ختمون نا زیاد سوابی دا مولیان سوال کئی پا ورز دا قیامت باندے براشی آیا تو نزے پٹاوم نا وقت چراشی انشاءاللہ تاسو بزا پا یو یو آیت باندے پوئے کم قرآن وی وقت دا قیامت باندے با اللہ تا دا امیان لگیاوی ورطوئی بچی یا اللہ دا زمنگا مشران و دا مولیان دوی لا ڈبل عذاب ورکا دو دوی دا لاسا منگا غرق شو اللہ باورتوئی مخا پکے گا تاسو دوارو لبا ڈبل عذاب ملاوی گی دوی لزکا چی تاسو غلوالے تاسو لبا ڈبل زکا ملاوی گی چی ولی دی کتاب نزان نخبرو دا خبری دا پٹھے دونی دی امام تحاوی رحمہ اللہ شرح معانی الاثار دا امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ دا مسلک طولو نا اہم ترین کتاب دے دا دا شامی نا ہم اوچت تے زکر چی شامی کی تشا فقہ ذکر دا او پدے کے دا احناف روایات و حادیث ذکر دی دا دا احناف دا سے مستند کتاب دے لکہ چی اہل حدیث سنگ اخپل بخاری مستند گنی منگ مستند گنو دغ سے احناف دا پارا شرح معانی الاثار انتہائی مستند ترین کتاب دے آغا پا اول دویم جلد صفحہ نمبر 192 کیلی کی زمنگ دا مذہب امام دے آغا وی چی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ صحابی آغا فرمائی کننا نتعلمو 10 آیات فما نتجاوزو ہن حتی نعلم ما فیہن من عمل منگ با لس آیاتونا دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نوے سمرا منگ با رسول اللہ نا عبداللہ ابن مسعود وی امی دے صحابی دے دا پیغمبر شاگرد دے دا سے شاگرد نہ دے چھے کنی بس ٹولا ورز ناستے مدرسہ کے داخل آغستے دا اخپل روزگارم کئی خزم شتا بچیم شتا وئی چھے منگ با رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا لس آیاتونا ہوئے فما نتجاوزہن نا بمخ کے منگ نتیری دو رسول اللہ بمنگ تا عمرہ نور نخو دلو حتی نا فیہن من عمل چھے ترچو پورے دے کی چا معنا و چا عمل و چا حکمون پرات دی دا ٹول چے منگز دکڑی نوے عمرہ بے منگلا نور لسا نخودل دینا معلوم اشوا چے صحابہ و ہم دو قرآن معنا فرض گنلا عبد الرحمن السلمی دا صحابہ و بیان کئی پمدے شرح معانی الاثارم دا سرز دکڑے دے تش الفاظ مدو قرآن پیغمبر نے ندیز دکڑی معنی مہم زدکولا ذکر چی قرآن کے دے یہودو دنور و خلق و مذہمت راغلے دے چی تش تلاوت کئیو پا معنی جان نپویئی و صحابہ کرامو کی طول عربیان نو گورا پا صحابہ کرامو کی عجم صحابہ ہمو سلمان دا فارس و دا ایران و او اندارنگی صحیب دا روم و بلال دا حبشو بلا شیخ لگو امام مالک رحمہ اللہ دا مسلک لوئی امام دے آغا پخپل کتاب موطا امام مالک جلد 105 کیلی کی ان عبداللہ ابن عمر مکس علی سورت البقرت سمانیت سنینا وی چھے عبداللہ ابن عمر صرف سور بقر باندے اتک کال ترکڑیو یتعلمہا آئی الفرائض والحکام اتو کالو کے صرف سورہ بقرہ کی چی کم احکام دی دا عبداللہ ابن عمر زدکڑی چی مانا فرض نوانو حقا پا سورت بقرہ باندے اتکالا ولی تیراول امام مسلم رحمہ اللہ لوئی کتاب دے دا حادیثو پسحاہ ستو کے پومت کے دویم نمبر دے آغا مسلم شریف جلد 274 کیلی کی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در رسول اللہ صحیح حدیث روڑی
چغد قرآن سرا مطابق دے. پیغمبر علیہ السلام فرمائی یرزیبا قوما یقرؤون القرآن لا یجاوز تراقیہم, دا سے امت براشی زما پہ امت کے بدا سے قوم راشی چاغوی بتش تلاوت کوی او تلاوت بے دا دے زین الان دے نکوزی گی سمانا پا معنی بے نپوی گی. دا پیغمبر سے پت ندے کڑے دا بدویلی دی مزمت بیان کڑے دے, یعنی دا سے خلق بے پیدا شی چھ تش الفاظ بوئی او تمانے غم بور سر نئی بس تشو الفاظ باندے بوقت رئی. او امدارنگی علی رضی اللہ تعالی عنہ نا روایت تے آغا فرمائی لا خیر فی قراءت لیس فیہا تدبر, حق تلاوت کے اڑو چھ خیر و ثواب نشتا چھ آگی کے پمانہ باندے پوئے دلو تدبر نہیں, تش الفاظ وید یہود پشانتا پمانے ازان نہ پوئے. وہ گورے اخلاق کو حملت القرآن صفحہ نمبر 73 الحیلیہ دا ابن ابی الدین دنیا جلد 1 صفحہ نمبر 77 دا حدیث و کتاب دے مسند دارمی جلد 1 صفحہ نمبر 74 حیات و صحابہ دے جلد 3 صفحہ نمبر 309 امام آلوسی رحمہ اللہ دینا علاوہ چاگا زمنگ دا مسلک لوی عالم دے دا قرآن لوی مفسر دے اغا روح المعانی کے نہم جلد کے صفحہ نمبر 152 کی لکھی دو سورت اعراف آیت نمبر 205 لاندے اغا وی المراد بے ذکر فی نفسی ہی ان یکون عارفا بے معانی الاذکار, وی کم زیکی چھ قرآن دا ذکر خبر اکڑی دا چھ تاسو ذکر کوئے اذکر اللہ ذکرا کثیرا یا فذکرونی اذکرکم یا رجی ذکر کوئے. او دا پیرانو صاحبانو تسبیر آغستی دی یره جی ما درے زرزل ہوئے ما لس زرزل ہوئے. امام علوسی دے امام ابو حنیفہ دے مسلک لوئی امام دے آغا وئی چھ دینا مراد اذکار حقا اذکار دی چھ پا معنی باندے پوئے گے. بل وئی بل ذکر جمعن وئی یو لوئی غٹے ڈلے دو علماء دا خبر ذکر کردے دا ان ذکر لسانی السازج لا ثواب فیه اصلا, کم ذکر چ سڑے کوی او پمانے نہ پوئی گی او مانی طرف تے اڑو توجہ نہ کوی نو فرمائی چ لا ثواب فیه اصلا, دا منیر شاکر نہ وئی دا امام الوسی روح المعانی کی وئی لا ثواب فیه اصلا ٹکے ثواب دی سڑے ملاوی گی. من اتا بالکلمۃ الطیبۃ چاچ کلمہ د طیبہ د شہادت ویلا یا اشہد ان لا الہ الا اللہ وی یا لا الہ الا اللہ وی غیر ملاحظ معناها خوب معنی باندے دے نہ پوئے دو یا جان پہ باندے پوئے نک او جاہلا به یا تنا نا خبرو لا یعد مومنا عند اللہ دا دا اللہ پنس سر مسلمان نہ دے دا وڑی خبری نہیں دی دنیا کی دا سڑے مسلمان دے دا قاضی پنس باندے کچرے قضی تا پیش چھ دا کلمہ ویلے دا پا معنی نہ پوئی گی خبر نہ نہ دے خبر نکاح ور سر روا دے خز ور کول جائز دی ہر سر روا دی جکا چھ دنیا کے ظاہر باندے خبر ادا او ظاہر کے کلمہ خو اللہ پا ظاہر فیصلے قیامت کے قیامت کے با اللہ جل جلالہ دا سڑے مسلمانانو کی نمانی ور توئیبت مسلمان شوئے نہیں تالد کلمے مفہوم و معنی و مقصود دا سر معلوم نو دا کم خلق چی غلی گی پا پیرانو باندے دا کم خلق چی غلی گی پا مولیانو باندے کل قبرونو تا ولاد دی او کل اولیاؤو نا وقتی کئی او کل دا کانو نا یریگی او کل دا پیریانو نا یریگی او کل لاسونو تا تارونا چولی دی کل غاڑی لطارا چولی دی دا ولی دا دا کلمے پا مفہوم ندے پوئی کنی چرے بیدا خبر منلے دب سوال نہ پیدا کی گی چی دا ملا حقا خبر مانا لے وے چی آغا دا اللہ دا ذات و صفات و سر ٹکراو خوری آغا با دا سنگ مانا لے خوچ مانا لے دا زکے مانا لے دا چی دے دا کلمے مانے نہ خبر بس پنامی مسلمان دے. نو دا امام الوسی رحمہ اللہ فرمائی امام زرکشی رحمہ اللہ البرہان فی علوم القرآن دا حق کتاب دے جلد 1 صفحہ نمبر 463 کی لکھی ان المقصود من القراءت التدبر وی تلاوت کے اصل مقصد دا دے چھ تو پا معنی پوئے گے وہ سوچ پہ گئے دا اصل مقصد دے پا تلاوت کے وہ چھ تے پا معنی نہ پوئے گے چھ سوچ پہ ہو کے انہوں دے کے چھ فائدہ. بیا حقا پا 145 صفحہ کی لکھی القرآن لم ينزله تعالى الا ليفهمه ويعلم ويفهم
وہی دا کتاب ندے اللہ نازل کرے مگر صرف دا دے دا پارے نازل کرے دے چھے دا خلق قربان دی پوئی کی او خلقو ہم مقصد صرف دا دے چھے اگوی جان ورسائی پوئی تا وغب پمانی سر سڑے پوئی گی امام نواوی رحمہ اللہ زما ترزوے ندے او نا زما ملگرے دے پو دنیا کی چیرے جی دا دا مفتی سیب دا پارٹے والا دے دا ٹول دا ہگو ملیانو حوالے در کوم چنن نچو سوا کال مخ کی دیر دی امام نووی شرح دا مسلم کی لکی جلد 6 صفحہ نمبر 105 کے ان قوما لیس حظهم من القرآن الا مرورہ علی اللسان وی دا سے قوم مراد دے پدی حدیث کی دیو حدیث شرح کئی چی اگوی با قرآن کی نو رہیت حیثہ نہیں صرف دا جب نہ سوا چی جب اور باندی تے رہی فلا یجاوز تراقیہم دا دوی دا قرآن دا لاندی سینے نہ مرے نہ لاندی نہ تیری گی ولیس ذالک هو المطلوب او دا تش تلاوت دا لاڑو مقصد نہ دے دا امام نووی وئی امام قرطبی رحمہ اللہ وئی امام قرطبی رحمہ اللہ تفسیری قرطبی کے جلد 1 صفحہ نمبر 475 اغوی تدبروه وحفظو وقرؤوه وعیده امره ووعیده تاسو دو قرآن تدبر کوے او یادوے او دی کی وعد وعید یادوے قلتو هذا هو المقصود اغوی چی قرآن نا اصل مقصود ام دغا پویدل دی موتا امام مالک کی امام مالک رحمہ اللہ فرمائی امام مالک خزمہ دا پارٹے سڑے نا دے جلد 1 صفحہ نمبر 73 اغوی سیعتی علی الناس زمان قلیل فقہاؤہ کثیر قرآہ یحفظ فی القرآن و تضیع حدودہ وی یو صحابی بل ملگری تا نصیحت کئی ورتوی چھ مبارک شا تا دا سے وقت کے چھ پا دے وقت کے خلق دا قرآن دا الفاظ و دیر غم نکئی الفاظ و خیستہ کولو قیرتنو پسی ندی لگیا خود قرآن معنی او مفہوم باندے جان پویوی عمل پی کئی دا سے زمانہ را روانہ دا چاگی کے بعد الفاظ و خیستہ کولو باندے زور وی او دا سے بتلاوت کئی اعوذ باللہ من الشیطان تبوی چک سبحان اللہ او یو قسم او بل قسم قرآن بوئی الفاظ بخیستہ کئی او تا صبح کدیشی زمان استاذ شیخ القرآن والحدیث مولانا منظور منگل صاحب نے داوری دلی دا آغا پا کلیپنو کشتا دی چی آغا وی چی دا غصی تلاوت اڑو جائز ندے چی دا خوندونا تی خلق ندے دا دا شرعنا ندے ثابت خونن سبار واج دے دا چاپلار با وی چی دا نشتا نو آغا صحابی ورد زمانہ کے چی دلتا دا قرآن الفاظو باندی سوک توجو نور کئی خود قرآن معنی باندی و علم باندی و عمل باندی خلق سر ور کئی دا سے وخرا روان دے سیعتی علی الناس زمان قلیل فقہاؤہ دو قرآن پویدون کی بنی کم بئی او دو قرآن یاد ولو والا او دو حروف ٹھیک ولو والا با ہر جائے کہ با دا حفظ مدرسی وی دا دا حفظ مدرسہ دا جی دا نسل کسان حفظو کو دا خود 200 کسانو حفظو کو خود قرآن ترجمہ نورزی و تو زیعو حدودو دو قرآن چی کم حقوق دیا گا بزایا کئی زکر چی حافظ کو خبر بھی نہ دینا چھے قرآن کی اتھلی کلی او دا خبری ملیان ولی نکی زکر چھے دا قاریانو او دا امیانو خو کسرت تے کردونو باندی او پا کردونو باندی ہا پی زاندی نو چھے دا دا ملانا خلاف شی ملا بخوری چی شے من خلی ونیو من خدا ویو چھے دا نگورو چھے تاوان دے پکی من خدا ویو چھے دا خلق جہنم نبچ چھے خیر دے کمان نکردونو خپا کی گی خپا دی شی و چاگا یو خپا نشی نور پا دے حوالو باندے صرف غور ہوکے دو قرآن پا دے آیت باندے صفر صرف غور ہوکے جگڑو ضرورت نشتا نہ دے کنزلو ضرورت شتا سیرو اعلام نبلا کے علامہ ذہبی رحمہ اللہ یو خوب بیان کرے او دا ملیان چکلت خبرشی نو آگا بیانوی سیرو اعلام نبلا کی وی چے امام مالک رحمت اللہ علیہ یو خوب بولی دا آگا اللہ پا خوب کی بولی دا اللہ نے پختن اوکڑا چھے اللہ تو دو قرآن کریم پتش تلاوت ثواب ورکائی کمانی باندی پوئی گی ثواب ورکائی ویچے اللہ ورطاوی چھے سوک پمانی نپوئی گی اغلم ثواب ورکوم چھے سوک پمانی باندی پوئی گی اغلم ثواب ورکوم وی گورا دی زین ثابت شو چھے بغیر دا ترجمین قرآن کی ثواب شتا نو گورا دا واقعہ من گڑت تا
دی کی کذاب راوی دے احمد بن محمد ابن حسن بن یعقوب ابن مقسم المقری العطار دی تا محدثینو کذاب ویلے دے دا واقعہ دا جوڑا کڑے دا او دا مضبوط دروغ جن سڑے ہو دا دی دا پارا او گو رہے سوالات حمزہ بن یوسف السہمی صفحہ نمبر 153 تاریخ بغداد جلد 4 صفحہ نمبر 429 میزان الاعتدال جلد 1 صفحہ نمبر 134 لسان المیزان جلد 1 صفحہ نمبر 260 ترجمہ نمبر 80 دی ٹولو دی راویتا و دی واقعی تمن گڑت ویلی دا من گڑت واقعہ دا نواب محمد قطب الدین خان دہلوی مظاہر حق جدید دا مشکات شرح دا جلد 2 صفحہ نمبر 386 کی لی کی جد تلاوت اعلی مقصد دے اغا فکر کول دی تدبر کول دی تش تلاوت مقصد نہ دے چھ احکام الہی سڑی تا مستحضر نہیں وی بعض خلق قرآن وی حدیث کی راضی چھ قرآن پا دباندے لعنت وی دا اغا سڑے دے چھ ٹول عمر دے تش تلاوت تا لگیا دے پا معنی زان نپوئے قرآن پا دا سی سڑی لعنت کئی حدیث کی راگلی دی ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ یو روایت تے اغا وی چھ دا قیامت پا رز باندے با اللہ قاری تا ہوئی یقالو لصاحب القرآن اقرأ ورتقی اے قاری صاحب ادا تا سوری دلیو اکثر دا حفظ پا جلسوں کی دا بیاناتو کی منگم وایو قاری دا و حافظ تا با اللہ تلاوت کوا و برخی جا نو چھ کلا آخری کمزے کی آیت ختم شی دا درجات با ختم شی یعنی شپک زر نہ برا با دا درجائی و دا جنت و درجہ د دنیا او د اسمانه پورې دا نو چې د شپږ زره درجه براو خیجی دی به څومره اوچت دی د دې حدیث مبارک لاندې مظاهر حق کی لکی جلد 2 صفحه نمبر 407 کې آغا وی چې دې صاحب د قران نا مراد هغه تلاوت کوون کې دی چې هغه په معنی پویږي او عمل پی کوي تش الفاظ کچا یاد کړی وی هغه په دې کې داخل نه دی وسړی دا خو زما د پارټه سړی نه دی کنه دا خو ګوره پا ہندوستان کے تیر دے او مظاہر حق جدید پنز جلد دے مشکات شرح لکلی دا او مانا پا کلونو مخ کے تیر شوے دے آغا وی چھ دینا مراد آغا سڑے دے چھ پا مانا پوئی گی او غور اور باندی کئی عمل کئی او کچوک دا سی تدبر پی نکئی نو ولٹا قرآن پی لعنت وائی دا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ روایت تے من شغلہ القرآن عن ذکری و مسئلتی حدیث تے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چھ کم سڑے زما قرآن زد کولو او تلاوت کولو دے د دین من کڑے دے چھ دے سوالو کی یعنی دعا دے زکن شی غختے چھ ٹول اور تلاوت کی بل سڑے لگیا دے مان سوالو نہ کی او دے تشے تلاوت کی نو دی تلاوت دلاسا دے دعا نہ من دے نو اللہ فرمائی چھ زدی سڑی تا دو غختون کنا پچو چند دے روار کن زکر چھ دے پا قرآن لے گیا دے دا دے حدیث دلان دے مظاہر حق لکی جلد 2 صفحہ نمبر 408 آغا وی چھ دینا مراد مفہوم او دا معنا سرا قرآن ویل مراد دی دینا تش تلاوت ندے مراد او کہ یو سڑے یو تلا یو آیت تلاوت کی پرو غورت کی الحمدللہ رب العالمین خو پا معنی سوچو کی او پا معنی کی غورو کی دا دمرا لوی ثواب دے چھے لس زلا قرآن تشو الفاظ سرا ختم کی دا ور پسی نشی رسے دے دوی چھے ہوئی یہ رجی پا یو ٹکی لس دے کے ملاوی گی دا خو حالا ملاوی گی چھے کلا تا دا اللہ کتاب کتاب منے او تا دا اللہ کتاب باندے عملم کوے او ستا دا ایمانوی چھے زدہ کتاب وے مار اس تو معنمز دا کون بلکل دا تلسنا سل بدر دا ملاوی خوچ تا اڈو ٹول عمر کے ترجمے تا ارادہ نہ لرے اللہ سر دشمنی کوئے و اللہ نے نیکی خواڑی سوال نہ پیدا کی گی دشمنانو تا نیکی نہ ملاوی امدارنگی مظاہر حق دویم جلد 414 مو گو رہے 448 مو گو رہے دینا علاوہ امام الوسی رحمہ اللہ روح المعانی جلد 21 صفحہ نمبر 169 کیلی کی دا گو رہا گا مفسر دے چنن نچو سو کالا مخ کے تیر دے و دے امام ابو حنیفہ دا مسلک لوئی مفسر دے المعتبر شرعان ما یکونو فی زمنی جملت مفیدت کا سبحان اللہ والحمدللہ وی ذکر کی ٹولونا مفید ذکر حق دے چاگا مرکبی مفید وی جملہ مفید وی
یعنی تش اللہ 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 کہو سڑے کئی پدے ثواب دا مرکب مفید نہ دے اللہ اکبر ورسا رکا الحمدللہ ورسا رکا چھ کم از کم اغا معنی سیوباسی بیا با ثواب ملاوی گی اور دارنگی اغا وی وَإِنَّهُمْ أَجْمَعُ وَلَا أَنَّ الذِّكْرَ الْمُتَعَبَّدَ بِمَعْنَاهُ لا يصاب صاحبه ما لم يستحضر معناه وہی چکم کم ذکر سرا ثواب ملاوی گی عبادت کی گی اگا ہاگا ذکر تلاوتم ذکر دے کنا اگا ہاگا ذکر ہاگا تلاوت دے چھے آگے کے معنی حاضر ہوئی پا دماغو کے اذا کانا غافلا عن المعنی غیر ملاحظ و مستحضرن یا ہو لا يصاب اجمان وہی کچر زڑ غافل وی دمانے نا نی قرآن معنی ورزی خودی سوچ پہ نکی ہم دا سی تلاوت کئی الحمدللہ رب العالمین معنی ورزی خود سوچ پہ نکی تلاوت بے سوچ کئی یا ولا ورزی نا او دے دا سی تلاوت کوی اجماع دا امت تا ان اتفاق دا امت تا چلا یو سابو دی سڑی لٹکے سواب دا مولا پا دے باندی سوزی جی تالا سواب ملاونی اگا تالا لامن ڈکی اگا تا تو انجو اگا مکہ دیر سوابو نا ملاوی زدر تویم چی پی نمیلاوی گی نو زما خبر چی در ورسی تا با دا قرآن ترجمه از دا کس فائدہ کی باشی او کچری دا اگر پا خبر دا عملو که قیامت پا رس خبر زما ٹیکو واتا بیا بچا کہیں که دا اگر ٹیکو واتا زاسم جنتی او که زما ٹیکو واتا سبا کہیں لگ سوچ پا کہنے دا امام علوسی وئی امام قرطبی چی دا دا قرآن مفسرین دی دا خلق چی نوی تا با قرآن معنام نشوکا ولی دے امام قرطبی جلد ایک صفحہ نمبر 21 کے لیے کہ مثل الذین یقرؤون القرآن ولا یعلمون تفسیره کمثل قوم جاءهم کتاب من ملکهم لیلا وليس عندهم مصباح فتداخلتهم روات ولا يدرون ما في الكتاب وہی چکم سڑے قرآن وہی پمانے نہ پوئی گی ددی دا سے مثال دے لکہ یو قوم تد بادشاہ خطر آشی او تو رشپوی دوی سر رنا نوی چھ پڑاوی کی خزرت ہے تشیر نہ نوزی چیرا بادشاہ خود ساڈر را لے گلے دے نور خبر نوی آجزانو باندے پتر ساش پتیری گی وہ ایک چاچے دو قرآن ترجمے نہ جان نہ دے خبر کڑے آگا غسی دی پہ ایمان ہے منگ پول دا غسی نہیں یارا منگ پا اللہ کتاب باندی ایمان دے نوچے تو پہ پوئے گے نہ چنگ ایمان دے پیرا وڑے دے اے دا خبر اہم دا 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 سے نہ دا چی بس تش ما پر خاندہ و نخرے ہو کے یارا مفتی سے اب مجیبہ خبری کئی پا دے زمان دا خبر جواب نکی گی زپا یو شی باندے درے سوا حوالے ورکوم تنر شپی یو دو سوا خور کا او آیا چی دا سے ندا دا سے دا بیا با دے زو منم پا دے خونے کی گی چی تز ما پر صرف خنداو کے او خلق تا کتابو خواہے چی مفتی سے اب داوئی او گورا طول دنیا داوئی او مفتی سے اب داوئی طول دنیا خو دیر چا ہوئی طول دنیا گیر خری خو حرام دا طول دنیا سگرٹس کی خو حرام دی طول دنیا بربند گریزی خو حرام دا دا طول دنیا پا کرونو کی شرعی پردانشتا خو حرام دا اندق مولیان کورنو کی شرعی پردہ نشتا یو مولاو گورا شد آغی کرا ورار ننوزی یا پکی ورور ننوزی یا دا ترزوی ور کرا نزی یو مولارا تاو خیز بینام در مطبع سوئی جگنی دا جائزہ دا سورہ نساو گورا سورہ نورو گورا پتا پتا ہو لگی امام سیوتی رحمہ اللہ دا آغا مولا دے چھ دو دوی دا بارہ ربیع الاول دا عید میلاد النبی ٹول بلڈنگ پا دا باندے والا دے دا امام سیوطی پلیت خان جلد ایک صفحہ نمبر 106 کی لکھی القراۃ بالتدبر والتفہم فهو المقصود العظم والمطلوب الاہم وہی چھ دا قرآن دا تلاوت اہم مقصد دارے چھ تے پا معنی پوشے و پا مقصد باندے جان ہو رسائی چھ ما تا اللہ سویلی دی یو آیت پا معنی دے پوشے خوش مقصد نہ کوئی خبر شکن حسن بصری رحمہ اللہ چی دا دو ٹولو پیرانو بیلڈنگ پا حسنی بصری باندے والا آر دا وہی چی حسنی بصری دا علی نوی دا طریقی را وڑی دی منگوی چی حسنی بصری دا علی لی دلے لے دا بخپل جائے کہ انشاءاللہ منگ تاریخ سر ثابت ہو آغا مفتاح دار سعادہ جلد ایک صفحہ نمبر 236 کے لیے کہ انزل لتدبرن فجعلو تلاوتہو عملا حسنی بصری وہی چی دا قرآن نازل شوے وہ دا معنی او دا پوئے مقصد دا پارا وی خلق و تلاوت نا بس کتاب جوڑ کو چی بس تلاوت کو دا دیر دے خلق دا دینا عمل جوڑ کو شیخ ولی اللہ کابل گرامی لوی عالم تیر شوئے دے اس وقت کی تیر شوئے دے آغا اعلام الاعلام آغا پا صفحہ نمبر
اونسی کی لکی آغا قل الفقہا وکسر القرا دیزے کی آغا لکی اوگد بحث کڑے دے جڑائے کڑے دا چزار ارمان قوما دا حفظ مدرسے زیادے شوے او دا علم مدرسے کمی شوے او دا خلق توجہ حفظ طرف تدا تش الفاظ وی او پمانے جان نپویوی اکثر خلقن پڑھ دی دا اللہ دی کتاب نہ بے خبر دی مولیان او گمراہ خلق کی چکم طرف تبوزی اخ طرف تبوزی امام وحبت الزحیلی ولی دیر دنیا پا من کی کار کڑے دے بی دین خلق راشی پیغمبر علیہ السلام روایات تی ضیاء النور کی شیخ الاسلام زمنگا مولانا محمد طاہر نور اللہ مرقدہ راوڑی دی او ایدا سے وقت براشی چی ممبر باندے با شیطانان ناس دی خلقو لب دین پڑھا ہوئی سوک دے خدا خیر زمانی مولا دے شیطان بتی جوڑی تفسیر سراج المنیر جلد پانچ صفحہ نمبر 173 کے علامہ وحبت الزحیلی دا عرب و عالم دے زمنگ پا پارٹے کے نہ دے آغا وئی چی دے آیت نہ معلوم شو وجوب تدبر القرآن بمعرفت معانی ہے ھذا امر مفروض علی کل مسلم وئی دے آیتوں آیتوں ذکر کری دی دے نہ معلوم شو چی دے قرآن ترجمہ فرض دا او ھذا امر مرفوع مفروض علی کل مسلم ودا پر مسلمان فرض دا لا تکفیہ تلاوت من غیر تامل صرف دو قرآن پا الفاظ ویل کافی ندی بغیر دا معنی نا دا غوی شیخ امین اللہ الپشاوری فتاوی الدین الخالص جل چار صفحہ نمبر 182 کی لکھی من یقرأ القرآن ویتلوہ بلا تدبر و تفہم کم سڑے چھ قرآن کریم وائی بغیر دا تدبر و تفہم نا او ضرورت هم نہ محسوس ہوئی چھ زدی مخ کی ترجمہ و کم نو داسی سڑی تا ثواب نہ ملاوی گی دا شیخ امین اللہ الپشاوری رحمہ مدظل العالی وئی امدارنگی زمنگا شیخ عبدالسلام رحمہ اللہ احسن الکلام جل تین صفحہ نمبر 331 کی لکھی شیخ امین اللہ وئی من یقرأ القرآن ویتلوہ من غیر تدبر ولا تفہم معناہ مع قدرته علی ذالک فہذا قد جاء فی حقه الوعید فی الکتاب والسنہ سرد دی چھے دو قرآن معنیز دا کول آسان خبر دا مدرسی دیری دی مولیان دیر دی بیایم نزد کئی وی دی پا بارکی قرآن و سنت کی وعید را گلے دی چھ دا سڑے گناہگار دے شیخ عبدالسلام احسن الکلام جل تین صفحہ نمبر 331 کی لکھی چھ زما پا نز باندے راجہ خبر دادا چھ کم سڑے تلاوت کوی ٹول عمر او دا تدبر او دا تفاہم ضرورت سوسی ہمیشہ دا پار ارادہ دانیوی چھ زبا ترجمہ کوم دل بالکل ثواب نہ ملے احسن الکلام وګوره د پختو کتاب دی شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ د دیوبند او د هندستان ټولو نه لوی مشر تیر دی د هغه په حوالہ باندې اشرف علی تانوی بوادر النوادر کې لیکلی دی 371 کې 31 صفحه کې در اول سن تمیز این کتاب را بایشان تعلیم باید کرد تا اول چیزے کے درجو فعالی شان افتت معنی کتاب اللہ باشد وہی چھ بچو لکل سڑے تعلیم ورکی نو پکار دے چھ ٹولو ناول الفاظ سنگ ورتا ہوئی نو فوراً ور پسے مانا چھ دا مشوم زڑتا ٹولو ناول دا قرآن مانا کزشی دا شاہ ولی اللہ ہوئی شاہ عبدالقادر رحمہ اللہ دا ٹول دے اوبند علماء استاز دے آغا وہی شاہ اشرف علی تانوی 332 کیلی کی بوادر و نوادر کے وہی چھ دا اللہ ناراضگی اور رضا مندی دا چھ سنگ قرآن خائی دا سی ملیان نشی خائلے نوی ما سوچ وک چھ دو قرآن ترجمہ با امیان سنگ زدہ کئی نوی ما پا ہندے جب کی زکا ترجمہ اکڑا چھ دا خلق ترجمہ زدہ کی دے ہندوستان خلق بوادر و نوادر کے اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ پخپل ہوئی صفحہ نمبر 333 کے اگوی تعلیم قرآن سب کے لیے صغار ہوں یا کبار عوام ہوں یا خواص مطلوب و معمور ہے وہی دو قرآن معنی تعلیم دا ہر چا تک وڑکے دے کا غٹتے کا خاصتے و کا عام دے حق دا پارا مطلوب او ضروری دے اس میں تعلیم ترجمہ بھی داخل ہے پا دیکھے دا ترجمہ تعلیم ہم داخل دے جس طرح کہ عوام عرب مستثنا نہیں اس طرح عوام عجم بھی مستثنا نہیں لیکن سنگ دا عرب و خلق تینا مستثنا نو پیغمبر معنی باندے پوی اول او وہ سم مستثنا ندی دا غس عجم ہم مستثنا ندی بعض خلق غجوڑی یہ رجی دا علف لامیم چھ دے دا حروف مقطعات چھ دی دا دے خو معنی نشتا کنا بیا با دیتا چکو نوالی تا قرآن کی ندی پڑھاو کری چھ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا او تا قرآن کی ندی پڑھاو کری چھ فتق اللہ مستطعتم
अल्लाह न दुमरा वो यरेगा ची सुमरा दिवस भी अल्लाह दुमरा तकलीफ चाल है ना और कई ची वस देने भी दालिफ ला मी माना अल्लाह रा ले गले ना नु मंग बपी नहीं सी लिहाजा द कम शी माना छे न दरा ले गले नु तागा शे पे वाले के आस कई ची दगे माना कुरान माना खो अल्लाह रा ले गले दागा खुश दक कर पालिफ ला मीम खुद इज कन नहीं सी ची फत्तकुल्लाह मस्तता तुम अल्लाह माना न दरा ले गले نو دے آیت نہ دا معلوم شوا چھ دو قرآن ترجمہ ہر خزے و نربان دے فرض دا چھ قرآن نہ زان خبر نہ کہ حلال و حرام و جائز و نجائز و دو مولا دو کفراڈونو نہ زان نش خبر والے کلا بوئے چھ دا مولا ٹھیک ہوئی کلا بوئے چھ دا مولا ٹھیک ہوئی کلا بیو بیزے بیزے گونے یو شنڈ کی پسے بین بین کئی کلا ببل ڈکی پسے بین بین کئی او دو قرآن ترجمے نہ بغیر تش تلاوت باندھے ثواب ملاوی گی خو الا چې ستا اراده وی چې زبا ترجمه زده کوم ان شاء الله راتلون کې وخت کې ورځ بعد میاش بعد کال بعد وایم الله کتاب دې ځان ملامت غاڼي ګناګار غاڼي ثواب بدته ملاوي او کده سره ځان ملامتم نه غاڼي ضرورت هم نه محسوسې بیا به نه ملاوي بس لفظي ترجمه ته ګوره دوباره افتتمعونا واذا لقوا الذين امنوا او کلا چی دوی مخامخ شی مومنانو سرام قالو نوائی دوی آمننا ایمان روڑے دے من و ایزا خلا بعضهم او کلا چی لاڑ شی باز د دوی یعنی دا منافقان الا بازن باز مشرانو د یهودو تا اگا مولیانو محرفینو تا قالو حغوی ورتوی اتحدثونهم آیا خبر ورکوے تاسو دوی تا یعنی مسلمانانو تا حالو نوائے بے ما دا غشی فتح اللہ علیکم شکر کلاو کڑی دی اللہ پا تاسو باندے تاسو داغوی خبر اطلاع ورکوے مسلمانو تا ما ورکوے کنینو عاقبت بداشی لیو حاجوکم دا دے دا پارا چی دوی با دلیلونی سی پا تاسو باندے بیہی پاغو معلوماتو آغو خبرو سرا عند ربکم پنیز درب تاسو افلا تاقلون نو آیا دا اقل نکار ناخلے اولا یعلمونا آیا دوی نپوئی گی ان اللہ چی یقیناً اللہ یعلم پوہ دے ما پاغت سباندے یسرونا چی دوی پٹوی وما پاغت سباندے یعلنون چی دوی اخکار کوی ومنهم او بعض دوینا امیونا آمیان دی ان پڑ لا یعلمون الکتابا چی نپوئی گی پا کتاب باندی یعنی معنی نے خبر نوی الا امانی مگر روان دی پر زگانو خواہشاتو پسے و انہم او ندی دوئی الا یزنون مگر اٹکل کوی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد يا الله ده حضر جمع ایمان کامل نصیب کا يا الله کم زه پوری چی आवाज زی چا ور تک وګنی ول دے دنیا و اخرت خیستا کا يا الله چی چا هم اور دل دے عمل کولو توفیق ول ور کا يا الله سو کم چی زمنگ در ساوری پروردگار د قران خواگی زړه تک کوز کا یا اللہ د دې کلام په برکت د هر قسم فتنو نه وساتا یا اللہ د دې قران په برکت په کورونو په مالونو کې برکت واچوا یا الله په دې قران په برکت جنتونه نصیب کا یا الله مردگان او بخا یا الله د زمنګا چې څومره شاگردانو ملګری دي رب العالمین موږ ته غلار نصیب کا چې ته پی راضی کیږي یا اللہ غیر چا پیر چی سمر مسلمانان دی پروردگار عالم د دی کلام په خاطر د دوی دشمنیان په دوستی بدل کا یا اللہ خپل قران ته کې نوا یا اللہ دا غیرتی خلق ته غیرتی کتاب باندې پوی کا یا اللہ دا ایماندار خلق دے صحیح ایمان ورته وخایا یا اللہ قران او سنت باندې پوی کا یا را بچیو کې نیک عمل علما اولیاء جوړ کا یا اللہ دوی نیک عمل علما اولیاء جوړ کا یا اللہ کورونو کی عزتونا نصیب کا یا اللہ خزی و بچی د بے عزتیو نا وساتا یا اللہ دا کم وائرس چراغلے دے د تمام مسلمانانو حفاظتو کا یا اللہ زمنگ پا ملک امن راولا یا اللہ کسوک غواڑی و کنغواڑی زمنگ دا ملک قانون قرآن کا
یا اللہ دو کفار و سازشونو نا تمام مسلمان اسلامی ملکونو حفاظتو کا، یا اللہ دو پاکستان خصوصی حفاظتو کا. اللہم ربنا آتنا فی